سوشل میډیا باندې چې کوم خلک تاسو خوښي هغه به لازمي دا هغوی ته پته پکار ده چې ولګي خفه خو نه یې؟ نه الحمدلله ډېر زیاته خوشحاله یم، سیټسفاید یم او الټه په ارام سره مې ساه واخیسته. مو خلکو چې میمز جوړ کړل په سوشل میډیا باندې په فیسبوک، ټیک ټاک، یوټیوب باندې، هغو دپاره څه وایې؟ ما ته زما د بونې وروڼو او خویندو دونه مینه او احترام یې راکړی دی، دونه ما ته نه لګي چې نور چاته میلاویږي، نو لکه ما خو ګټلې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ډاکټر سویرا پرکاش سره ناست یم. تاسو ولې د سوشل میډیا باندې کم حلقې نه چې دا ولاړه وه کمپین هم ډېر ښه وشو، په سوشل میډیا هم پاتې شوه، خبرې سره کومه. اول ورته خپل پروګرام کې هرکلی ډېره مننه. دا راته ووایه الیکشن خو وشو، ریزلټس رالو، الیکشن په کمپین کې ډېر زیات انرجیټک وی او خلکو در سره هم ډېره مینه وکړه. د ریزلټ راتلو نه پس څه تاثرات مو دي؟ هغه ریزلټ نه مخکې ما دا خبره کوله چې زه د گیم ته راغلی یم د دې گیم دپاره ګټلو او بیللو دپاره نه. ما مخکې نه مایند پریپیر کړی و چې زما دپاره ګټه او بیلل دا امپارټنټ نه ده، زما دپاره دا جرني امپارټنټ ده چې زه څه چینج راوړم. دا چې ما څونه سوچ کړی چې چینج ما خپل طرف نه ویمن امپاورمنټ کو، خپل طرف ته یوت امپاورمنټ ټرای کوله، هغه نه خو 1000 ګونه زیاته چینج راغی، نو هغه ما مخکې نه ګټلې ده الحمدلله. مطلب او څونه ما ته زما د بونې وروڼو او خویندو دونه مینه او احترام یې راکړی دی، دونه ما ته نه لګي چې نور چاته میلاویږي، نو لکه ما خو ګټلې ده. سوشل میډیا باندې چې کوم خلک تاسو خوښي هغه به لازمي دا هغوی ته پته پکار ده چې ولګي خفه خو نه یې؟ نه الحمدلله ډېر زیاته خوشحاله یم، سیټسفاید یم او الټه په ارام سره مې ساه واخیسته. اوس را روان وخت کې به مو پلین سي که نه؟ خلک دا وي خو ستاسو پروفیشن چې دی هغه جدا دی، بل تاسو پالیټکس ته رالی، نو را روان وخت کې مو پلین څه دی؟ انشاءالله لکه زما څنګه چې میډیکل ته مې راغلی یم، خدمت دپاره راغلی یم، بیا د پالیټکس ته زه به خپل دا جرني کنټینیو به ساتم. زه به خپل طرف نه ما یو ویډیو کې هم دا خبره کړې چې څومره پر یو کس هم شته څوک چې یقین کړي چې زه هغه دپاره څه کولی شم، زه به خپل جرني کنټینیو ساتم. نو الحمدلله دونه ووټ راغلی دی، دونه کسان ایټلیسټ زما سره دا کنفرم شته چې دونه زما باندې ټرسټ کړي، نو ما خو خپل جرني اوبویسلی کنټینیو ساتل پکار ده، زه به انشاءالله ساتم. ووټ به چاله ورکوې؟ نه سفر شروع شو که نه؟ مخکې به مو د را روان الیکشنه پورې ځان ان به څنګه ساتئ؟ څه اکټیویټیز به کوئ؟ د خپل طرف نه چې څه کولی شم، خپل مطلب د زموږ خلکو چې څه مسلې دي دا لکه خپل طرف نه چې زه دلته کې څه کولی شم هغه به کوم، زما په اختیار کې انفلوئنس کې به څونه چې څه وي. دا په دې کم عمر کې دا څومره مینه چې درته میلاو شوه کم ځای ده چې بتلې دومره ګڼه به جوړېده، خاص طور پر ماشومانو ډېره زیاته تاسو له مینه درکړه، د هغو په حواله هغه خو لکه زه ډېره زیاته به خوشحالېدم ځکه چې څونه چې زموږ ایج سیوا کېږي بیا هم موږ لږ کرب کېږو که نه. ماشومان هغه لکه د هغوی احلاس والا هغه مینه وه، نو هغه خو لکه ډېر زیات پریشس دی که نه. هغوی په سترګو کې هغه د جنکو اسپیشلي لکه ما نوټ کړي هغوی په سترګو کې هوپ هم و، نو دا ډېر زیات قیمتي دی. دا مطلب ټول نه زیات زما دپاره د فخر خبره دا ده. کومو خلکو چې میمز جوړ کړل په سوشل میډیا باندې په فیسبوک، ټیک ټاک، یوټیوب باندې، هغو دپاره څه وایې؟ یو ماشوم به لیدو مونږ که نه بار بار به ستاسو باندې میمز جوړول؟ نه هغه خو ما ډیون نه ویل دي چې دا د کریټیویټي ده، دا پروموټ کول پکار دي، دا انکریج کول پکار دي. زما نه دا هم تپوس شوی چې خفه کېږي که نه، زه خو وایم چې دا پروموټ کړمه چې دا زموږ د بنیر هغه دا ټیلنټ او دا پوټینشل هم لږ مخې ته راشي. یو تپوس کوم په دې ټول کمپین کې د ټول نه بهترین لمحه کومه وه ستاسو دپاره؟ دا پوره جرني یو ډفرنټ او په دې ټول جرني کې مطلب دا کوم چې ما ته دونه هغه احلاس نه هغه مینه او دا شوق کېده، هغه زما دپاره ټول نه زیات قیمتي او فخر خبره ده، لکه هغه به زه انشاءالله لکه پوره لایف به یاد ساتم. زده کړه مو څه وکړه؟ چې خپل طرف نه کوشش کول پکار وي، دا فرست سټپ نه یریدل نه دي پکار، هغه لایف چینج کولی شي، ښه طرف ته هم چینج کولی شي. موږ لکه دا فرست سټپ چې ډېر زیات یریږو، خو دا اخیستل پکار وي ضرور. ځوانانو ته او هغې خلکو ته چې د هغو ډریمز دي میسج به څه ورکوئ؟
دا ښکاري یریږئ مه کم چې مونږ کم لارې باندې سفر نه دی کړی لارې نه مونږ یریږو خو دا قدم واخلئ کیدای شي په دې کې ډېر څه ښه وي الله زمونږ دپاره ښه پلانز رخ کړي وي نو دا قدم واخلئ کو په دې کې خیریت وي نو الله به ستاسو مدد به انشاءالله کي مطلب زه دا واخلم نتیجه چې را روان الیکشن کې که فرض که تاسو وی نه تاسو به بیا هم پارټیسپیټ کوئ انشاءالله ټرای به کوم چې قدرمنو کتونکو ډاکټر سویرا پرکاش اورېدل ضروري و مونږ ورته هم ډېر زیات اپریسیشن په دې ټول کمپین کې او په دې ټول پروسس کې او جرني کې د دوی ورکړی دی امید لرم انشاءالله را روان وخت کې به هم زمونږ ملاتړ د دوی سره ډېره مننه جي